لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله. وصدل تبديت كي بلا خبر ذكر كي دا عقيدة كمان التوحيد ذكر شو دماغ كي دا عقيدة نتشاب بزول كي بزور نو ننوزي بزور ما نقول بچا إيمان نشير أولا لك فباب دي إيمان وعقيدة كي زور نشير آیت نہ بمعما سڑے نہ جوڑے جیسے معمات جوڑے اڑی اقوال بکی کئی بیزے بیزے کم چی مفید تفسیر دے سرائے اگر آو آخر اول دا آیت لفظی معنی لا اکراہ نشت دے دا زور چلے دل فی دین پا باب دا دین کے و پا قبل ولو دا دین کے دا دین پا قبل ولو پا عقیدر توحید قبل ولو کی زور نہ چلے دل قد تبين الرشد يقينا خوازح شويه هدايه من الغي دغمراهينا هدايه دغمراهي بلا بلا الله واضح حقلي دلائل را دي گلي دي كتاب را لي گلي نبي را لي گلي وضعت شويه ده كان دل الله فرمى لا اكراه في الدين بدين كي اكراه نشته دي دين كي زور نه چلي گي معنا دادا چدا چا پزړ باندې تدا زور نشي کولای چ پزړ باندې به پزور ایمان مانه نا اب پخپل پخپل بصیرت والے دلائل کی وسوچ کی تب دعوت ور کی او ایمان براو دیو جن کم خلق چدا خبر کی چدا سمرا خلق مسلمانان چی کو زور مسلمانان چی دا خبر غلط ہے دی جہاد تو زور و جہاد کو جدا چھ جہاد چھ میرے دی دین غلبے دے پارا نور چی سمرا خلق ایمان تراغلی پخپل پخرا غلی جی کتے وے چی مدینہ کی جہاد شو مختلف قومون ایمان ترغم دا پا مکہ کی دا چکم راغلی ایمان تا دا چا را گوستی دے بزور را گوستی بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپلا خواخ ابو بکر صدیق رضا پخپلا خواخ را بلال رجل آنو گندی سالے چی دا بل چا غلام دین آغت بانی چا زور کڑے آغا بانی خلطا مشرک زور کو چی مشرک شا او مومن کی گا ما زور خدا آغا ترکو اب یام دا اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمرا گرے مصعب ابن عمیر بانی دا کور دا طرف نزور دے چمم مومن کے گا ایمان مرا ولا دا ایمان پرے دا دا نبی پرے دا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی زور نہ کڑے پخپل فخر علی ایمان رہا سعد نے بھی وقاص پس مور جواب راو لے گو رضی اللہ عنہ زبر طول عمر فراق سکا کہ نہ کوم ستر کو کہ برانجن کو رے کوم ستا دلا سجت د پلار نک دین دی پرے خود محمد مرگرے شو صلی اللہ علیہ وسلم او صحابی شو کتے دی دین تبیر ترانہ کہ زبد لوگ نہ مڑا شم خلق بتال پی غور درکے زور خدا هغه طرفه دی مور طرفه نبی صلی الله علیه وسلم طرف نه حضور نشته مور ته وایي چې ستا په یو ساده چې بشمار ساګانی دي چې کنه مری یو ژوند دی کېږي زه دا دین نه پرې ایمان چا زور کړه زور باندې چا ایمان نه راوړي ایمان چې خلق راوړي په خپل بصیرت او په تحقیق باندې راوړي دا اوس تاسو ګورئ دا مختلف علما د دې په لاس نه خلق ایمان راوړي په یورپ کې وګورئ په مغرب کې وګورئ دا ډاکټر ذاکر نایک سره پروګرامونه وګورئ د شنور علماء خپل غیر مسلم راشي په ګڼ تعداد کې خپل کلمو یې چا زور کړی کم عالم تلې ټوپک او پس وروړي شاب کلمو وای نه دلایل ته وې درس ته وې کې سوالونه وې کې جوابونه ولو کې مطمئن شي وسی اسلام را نه پس لا اکراه معنا دا د فی الدین معنا فی الدین معنا عقیدۃ القلب د زړه چې کوم عقیده ده بدی کې زور نه چایي فی الدین من قبل ولود دین کی قبل ولود عقیدہ توحید کی پسڑ باندې دی کی کرانشت لے ولی لوضوحه فلا يحتاج للاکراه دی وجنه چوی دا عقیدہ توحید دون واضح دا چی کراه تب کیا جت نشتا کاش زور تب کیا جت نشتا دی دلائی دون اخکار دی دون دیر دی او دون واضح دی چی دی کی زور تا جت نشتا دی او بندار کتا پا زور پچا باندې ایمان رام وڑی نغا خو زړه نه مومن نه شکه نه د بیر تا ولي فدی و نه کړ دی وجه الا اکراه فی الدین ابیا وی قد تبین الرشد یقینا خواز یحشو د هدایت کم هدایت هغه چې مخ آیت الکرسی کې ذکر شو دا غټ هدایت او کنه توحید من الغی د گمراهینا گمراهی
او هدایت دا بیل بیل واضح شوی دی هدایت الله واضح کړی جدا د گمراهین ابی الله رب العالمین فرمایي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروه الوثقى لا انفصام لها تجکل ایمان راوړي د په ایمان کې دا شرط دی چې اول به کفر بالطاغوت کې د غیر الله د عبادت نه اول انکار کې چې د غیر الله د عبادت نه انکار نه وکړي ستا ایمان نه قبلي دی وجه نظم کلمه کې څنګه چلو اول انکار دی کول اثبات لا لا سمانا نشتا نمانم لا اله نشتا اس حق دار دا بندگا اول با انکار که اول با طول رازی رستا با جول رازی دایات سا چه طول غیر اغلی جول نرازی زمان پا دین که اول طول ده طول بدلی طول مخلوق ناو ده طول باطل و معبودان و نباد رابطا کٹ که لا اله نشتا ده اس حق دار دا بندگا الا اللہ سا اس اثبات را سیوا د الله نه بس الله دی واجب ته بندګي اقدا دی آیت کوم څه لکه دا لا اله الا الله تفسیر دی دا فمن يكفر بالطاغوت دا شو لا اله ويؤمن بالله دا شو الا الله دا د څه شو بعض علما د دې تعبیر په بل شان طریقه کوي هغه دا فمن يكفر بالطاغوت دا تخلیه ده ويؤمن بالله دا تحلیه ده لکه لا اله الا الله لا اله کی تخلیه ده زان خالقه د ټول قسم شرکونه ول زان خالقه نن پاک د ټول شرکونه غندونه د زان نو باسه تخلیه دی ته ورستو به تحلیه او کما زان خوله کا په عقیده توحید الا الله او یؤمن بالله نبی به دې مضبوطی کړای ته لاسه چولې به دا کړای نه ماتې دا قانون دی لا فمن یکفر نو چا چې کفر وکړ به طاغوت و بندگی ده غیر الله باندې ده غیر الله ده بندگی نه مکمل انکار دی عبادت ده غیر الله او بندا لو اذا كفر بالطاغوت ذکر مقدم کپ و یؤمن بالله باندې او ایمان په الله راوړي پدی باندې کفر بالطاغوت مقدم چې دفع د فساد دا مقدم ده په حصول المنفعت باندې اول بزان فساد لري کې نبی وتا ته منفعت ملوي فایده ورته لري ملوي دا قانون بیمار سره چی کنه بیمار سره اول د دنه بدا بیماری لري کې علاج بولو کې نرستو به د سیخه خصیزونه او فرش دی وبې په خکې د بیماری په دوران کې اکثر خصیزونه په دکل کله بند مشي خصیز خو دا طالب بد دی کنه نه خوري دین ځان سره دین ځان سره دین ځان سره ځکه ته بیمار یې د بیماری خو ول د ځان نه لري اول د دفع د مضرت او مفسدت د ځان نه لري کا بیا په حصول المنفعت مستورازي فساد اول نزان نه ختم کا چې هغه شرک دی کفر دی گمراهی ده بی دینی ده نبی به ایمان بالله است فمن یکفر چا چې کفر وکړ بالطاغوت په بندګۍ د غیر الله باندې د غیر الله بندګۍ د غیر الله قوانین نظامونه د دین انکار و یؤمن بالله و ایمان یې راوړ په الله باندې ایمان شرعي د الله توحید ایمان فقد استمسک امی یقینا دی انسان را ټینګ کړل راویني ولا بالعروه الوثقى کړی مضبوطه مضبوطی کړی ته لاس واچ دا داسې کړی دا نه انفصام لا چې نشته لري شو کېدل او ماتې دل دی دا کړی ماتېږي نه مضبوطه کړی عقیده توحید والله الله چې سميع عليم اوریدون کې پوهې دې درس هرڅ او ری پارس پوهې الله ولي الذين امنوا مخکې ته دوه قسمه خلف ته اشاره وکړه اوز داغی حالت ذکر کرد یو آغا خلقو چه اصحاب روشو دو کرد هدایت روانو دو یو آغا خلق جس بگمرای روانو اوز اللہ فرمائی یو دی آغا خلق چه اللہ پرانا باندی روان کردی دی تیارون راوخ کلی دی دو یو آغا خلق دی چه رنائی پریزو پا تیارو که ورنانواتی دی دا دو قسم خلق دی ندلتا ویلیکی که ذکر حالی اصحاب الرشد و اصحاب الغي اغه کسان چې د هدایت والدي اغه کسان چې گمراهي ولې د الله ذکر کوي به دا اول اړه نشي کوم د اصحاب الرشد دي ته نسبت کړي دي بل ولایت الى الله عز وجل چې دا د الله دوستان دي الله ولي الذين امنوا الله ربي دوست او دا دوی مړه چې کوم د
د دوی نسبت کړه دې طاغوت ته په ولایت باندې اولیاء هم طاغوت د دې دوستانو طاغوت دي شیطانان عمر رضی الله عنه طاغوت معنی په شیطان سره کړه او طاغوت د الله نه سیوا چې عبادتونه کوي شرک او باطل نظامونه ټول په دې کې داخلي دا کافر د دغه شمر غري او دوی ورانه پری دی په تیرو ورنه او مؤمنان چې دي دوی خلاله تیرونه روبا سیرونه تر الله الله چې ولي الذين امنوا دوست دي مؤمنان يخرجهم روبا سي الله د مؤمنان من الظلمات يرون الى النور درنا طرف تا الله رب العالمين امر ولي دي دوست دي ودي ولي کی معنی د قرب پرته الله دوی ته نزدې دي الله رب العالمين تدا نزدې خلق دي والله دوی ته نزدې دي ولی په معنا د مددګار مرزي ولی په معنا د محبت کوونکی مرزي ولی په معنا د متولي مرزي په معنا د مختار مرزي شو ټول کارونه اختیارات وسره معنا د الله رب العالمین د دې مؤمنانو امور او کارونه په خطرې کې چلے یخرجهم روباسی دوی لر الله من الظلمات الی تیرون الی النور درنا طرفتا والذین کفروا وکسان کافران دی دا دوی مړل اولیاء او طاغوت او دوستان دوی دی طاغوت سرکشان دوستان دی شیاطین اذن ان شیطانان مرګری یخرجونهم دا شیطانان دوی لره وباسی من النور درنا نه اله الظلمات تیرو طرفتا دوی سره نور شته دی نو څنګه دی نور نه تیرو ته وباسی سوال نه جواب دار چې نور فطری خو الله تعالی ورکړی کنه فطرت الله التي فطر الناس عليها او كل مولود يولد على الفطره هر انسان چې پیدا کیږي په فطرت هغه توحید او د ایمان پیدا کیږي ورسته به ګمراش دې غلط خلق به دعوتونه باندې پتی روخ کارش کني دی الله په نور پیدا کړي دویم دادا چې په ارچا کې الله رب العالمین استعداد د ایمان او د نور قبلولو چولې دا استعداد پرچا کېشته خود د دغه استعداد نه فائدہ وانه خستا او د دې په ځای پتی رو باندې ورنه وته استعداد یې خراب شي دا معنی نه الله رب العالمین دا غ نور نه او بس هغه استعداد یې خراب شي پتی رو ور داخل شي اولئک ذا کسان چې اصحاب النار دا اور ولادي اولئک الکفار والطواغیت دا تابعین ومتبوعین دا ټول اور ولادي هم فيها خالدون دی په هغه کې همیشه وي الم تر الى الذي حاج ابراهيم في ربه دا واقع اوس د دې قسم خلق لپاره یو مثال دی دا واقع د ابراهيم عليه السلام او د نمرود دې لپاره الله یو مثال راوړي ګور نمرود ته ورکه نمرود دي اصحاب الظلمات یو مثال لري تیرو والا لپاره چې ابراهيم عليه السلام راغو دعوت یې ورکړه توحید رڼا یې وته بیان کړه دلایل یې وته بیان کړه دی په خپل ذات باندې ودرې او په تیرو کې پاتې شو د حق نه محروم شو کړه نمرود ذات پکې و ادي ابراهيم عليه السلام خپل دعوت قبول نه کړل دا تیرو نه راو نه وته دا مثال الله سبحانه الم ترى آية نبوري إلى الذي غسلتا سوق دي نمرود دي سوق نمرود بدال باني بعض وقت نمروز لي كلي بدال باني نمرود چه ودبا دنیا كلا تصرف دعوة كولا چه دنیا دا كائنات ويزا چلو نعوذ بالله دي بعض سوق دي معمولي غن حكومت بلاس كراش سبت سشيه تجور شده اخبال اغا دغت يير شده بل اغا انسانيت نعوذي غط غط خبر كي تكبر كراش دا ظالم په ډیر تکبر کې راغله تر دې پورې چې پیغمبر سره جګړه شروع کړه الله وی آیت نمبر یا وسړی ته حاج ابراهیم چې جګړه کوي ابراهیم علیه السلام سره فی ربه دا غد رب مبارکه په بل خبره کې جګړه نه کوله د رب مبارکه کوله ابراهیم علیه السلام چې عقیده توحید خلق ته بیان اوله دا الله د بندګۍ دعوت یې ورکو د باندې بدلګی چې ته دا خبره ولې بیانې خلق بابا زما بندګی کې ا دې ابراهيم عليه السلام پلاری مرګرو آزر هغه د نمرود غټ پیریو او دا څنګه ده شرک دعوتونه وکول الله وی دې ابراهيم عليه السلام سره دې بادشاہ د رب مبارک دا جګړه ولي کولې دا غي وجه ذکر کړي
ان اتاه الله الملك د دې د وجنا چې الله تعالی دله بادشاہي ورکړی و د تکبر وجه دا و دل الله بادشاہي ورکړل په بادشاہي باندې په تکبر کې راغله اذ قال ابراهيم باوخ چې ویلو ابراهيم عليه السلام ربي الذي رب زما غزاد دې يحيي ويميت ژوند کول کوي او مړ کول کوي ابراهيم عليه السلام ته ویل زما رب خو هغه ذات دی چې ژوند او مرګ داغه په اختیار کړي اصل کې نمرود چې وکړه نو د په دنیا کې د تصرف دعوه کوله د دعوه داوه او ابراهيم عليه السلام دعوه د سی وکړه چې تصرف د ژوند او د مرګ د الله په اختیار کړي او کائنات ټول هغه چلی په دې کې په دعوه باندې ابراهيم عليه السلام دلیل راو دلیل اداره چې ګوره دا نور او دا سپوږمۍ دې دغه ته ویلې نمرود مرګ او ژوند خو زما لاس کې دی دوه سړی د جیل نه راوېست خپل کسان دوه کسان جیل نه راوې چې دوه کسان جیل نه راوست وای دا یو مړ کوي آی مړ کوي وای دا بل هم څه پرې دی زه وای پورته ځه پرې نه خو وګوره مرګ او ژوند زما لاس کې دی دا یو مړ کړه بل مې ژوند دی پرې خو کورته مې وایلې دا قمقلو کار یو ابراهيم عليه السلام وتل من استاد مازغنري دا پدي خبرو نه رسي دا ډير باريكي خبري زه چې تا ته کم علم ويم کنه چې مرګ او ژوند الله لاس کې دي پدي باريكو خبرو ته پوي نه شل کې جماعت قما قل و دي ښکارې د ذکر او کيو ښکارې او کارو کوم نه دومره غټي خبري کې دا پري دا باريكي خبري دا نور زما الله روزانه د دې مشرق نه راخيږي زه سبا دې طرف نه راوخيږم پته وله چې کائنات کې ستا اختيار سره حیران دریان پاتش دا اوسره تسوی نو الله رب العالمین ذلیل ک نمرود ابراهیم علیہ السلام له جواب نشور کړ بعضی خلک وی وی ګور وې د پته سي جواب کړه وای کړه چې بس نه نه دی مشرق نه مزر اخی جو دی طرف نه بس نه راخی جو د ځکه نشو ویل چې بیا چې کم مشران په دربار کې غیب وته چې بیوقوفه ته پیدا نه وې د انور دی طرف نه راخته نو هغه چې راخی جو ځکه دا خبره نشو کوله د ته پته و چې دا واقعي یو بل ذات دی د کائنات هغه چلی زوم هم نو دا نظام دسې روان نه الله رب العالمین ذلیل ک لا جواب شو دغه خبره الله ذکر کړي په هغه وخت کې چې ویل ابراهیم علیه السلام ربي الذي رب زما غزات دی یحیی و یمیت ژوندی کول کوي او مړه کول کوي قال دی نمرود ویلې انا احیی زه ژوندی کول کوم او امیت او مړه کول کوم والعیاذ بالله وقال ابراهيم عليه السلام وتفرمائل قال ابراهيم فان الله قد يقين ان الله ياتي بالشمس زما الله چه ده دا خورا ولي دا نور من المشرق الى مشرق ده طرف ناروز انا زم الله دي طرف نور راخي جاي فات بها تدا نور را ولا من المغرب ده مغرب ده طرفنا ده سبات ده نور ده مغرب طرف نراوخي جاي دا خبر يوتا وكلا فبهت الذين حيران كلي شو هغه سړي كفر چ كفر کړو چ نمرود نمرود حیران پاتش والله الله چې لا يهدي القوم الظالمين هدايت نه کوي قوم ظالمانو ته ظالم او بدبخت او متکبر الله ته هدايت مونږ کوي کني په کار خدای چې ایمان راوړې وکړ توبه به وکړه چې هغه خبر او صحیح دی پیغمبر دی صحیح خبره راته و خو ایمان را نه ظالم او کلذي مر على قريه وهي خاويه على عروشها دل توس چې دا واقعیا دا مثال دی لپاره د اولو قسم خلقو اول قسم سوق مؤمنان اصحاب النور رناواله چې الله رب العالمین دوی په تیرو کې نه پری دي الله ولا رنا ورکي او بصیرت ورکي لکه دلته اوس د عزیر علی السلام واقع راوړي عزیر علی السلام د الله نه یو سوال کړی دی الله ولا دا غي جواب ورکړی دی جواب ته ملاو شوی نه دلته اوس دا واقع راوړي چو عزیر علیہ السلام دا روان دی په یو لار باندې چې وی کته یو علاقه ده او بالکل دا سپرته ده چې بس ختمه شوه چې تو نیم را ورزې دلی او خاموشي ده دی حیران شو نبی ویل چې ګوره الله رب العالمین به دا ټول خلق را ژوند دی کوي دا سي ذات دی زما الله نبی ویل چیر دا ژوند کول بل الله څنګه کوي منی خوې ولکه مشاهده خوې نه دا کړی کنه سترګو خوې نه دي کېدلی نور خو د مؤمنانو یقین دي دلته بعضی خلک
غلط تفسیر کوي دا یو کافر سره و قیامت نه منلو دا دغه خبره نه د عزیر علی السلام واقع ده راجح قول دا دی مفسرین د منکر انسان واقع نه ده د الله رب العالمین قدرت خو منی خدلتا دی داوی چې یا الله د دې کیفیت بسنګي ان یحیی ذی الله ان په معنا د کیف ده د دې کیفیت بسنګي چې خلق الله را ژوند کوي د دې په اړه کې حیران ده نو مخکې واقع چې کوم د ابراهیم علیه السلام ذکر شوی کی اثبات او توحید ربوبیت هغه خو اصل د اصول د ایمان نه کنه نو اوس دویم اصل ذکر کیږي چې د تهله کیږي اثبات د بعث بعد الموت د مرګ نه بعد به ګورو دوباره ژوند دی اخرت مشته لکه دلته اوس دا واقع ذکر کیږي او دلته به الله رب العالمین بیا هغه د دنیا کې د مرګ نه بعد بیرته دوباره ژوند ذکر کوي دا سم واقع شو سلورم شو په دې صورت کې الله فرمایي او کلذی او د تنویع د پاره دی او یا تا لیدلې ده په شان دا کس مره چې هغه تیرې ده علی قریه په یو کلی باندې تا کوم کلی دې دې په تیرې ده اکثر مفسرین دا بیت المقدس علاقه ده په دې علاقه باندې تیرې ده دحاک رحمه الله فرمایي ارض مقدسه ده شام اته وی مراد ده چې دا غینا اولوف تختیدلی مخې تیر شو حذر الموت د مرګ د یې نه جاغه فعون پکې راغلی او خلق ده ودا علاقه خدا قول چې کوم دی ابن عتیه رحمه الله رد کړی دی چې نه دا غنه ده اکثر مفسرین د بیت المقدس علاقه ده په دې علاقه تیرې ده وهي خاويه دا کله چې ودارا پرېوته او علی عروشها په خپل چتونو باندې ابادی ختمه چتونه ختم شورا غرزی دل ټول کله دسه وران پر کندرات چوتو وقال دی ویلی ان یحیی هذه الله پکما طریقه برا جون دی که الله تعالی دا کلی والا خلق هذه من علی کی زمین دی قریه تراجه دا قریه او دا ټول خار بل الله څنګه را جون دی که دا خلق ان یحیی هذه ان په معنا د کیفا او دا سوال په طریقه د شک او د انکار نه دی ګنده انکار کوي چې ګنې دوباره جون نشتا نه دا په طریقه د استعظام د قدرت الهی دی وای چې الله دا قدرت څومره لوی دی چې د سې تباشي وی کلی به ملارا جون دی کوي ته ته وای په دې طریقه دا سوال بعضی وی دا سوال دی په طریقه د افسوس پاغم لو شو بنی اسرائیل باندې بعضی وی دا پتور د کیفیت د حیات ثانی سره ده یعنی بعث خو حق دی دا دویم جن چې الله به دا خلق را ژوندۍ کوي خو کیفیت یې ما ته نه دی معلوم چې دا څنګه را ژوندۍ کوي دا خلق د دې ځمکې نه راوځي دا بل څنګه حال دلته او تعالی رب العالمین یو منظر ښودلې د چې دا خبره وکړل دوی ویلي ان یحیی هذه الله څنګه برا ژوند کی دی کری والا الله بعد موتها رسول الله ربه نور اډوکی حرکت پیدا شه یو بل سمې لاوی ډانچا جوړ شو پوره د خر ډانچا جوړ شو بیا الله فرمایي ثم نکسوها بیا من اغندو دی ډانچی ته لحما غوخه اوس ته ګوره چې اډوکی ته دا غوخه څنګه اچو هغه ډانچا کې غوخه او د پاسه په سرمن ارسه چړاو شو اما غدا دا خر بالکل ژوند دی الله رب العالمین ته برابر اوس یې ولیدل دغه شان ته بزدا خلق د دې ځمکې نه دی خاورې نه راپورته کو ټول خلق دغه شان نه پورته کی فلما تبين له کله چې خخکار شو ته دا خبره قال اعلم دی ویل عزیر علی السلام اعلم زه خپ ویګم ما ته علم ور دي خبر اوس کوم علم بالمشاهده راغ ان الله یقینا الله علی کل شیء قدیر فارسی ځوانه قدرت لرون کې ذات دی حقی الله پارسس قادر دی و ان قال ابراهيم رب ارني كيف تحيي الموتى درې مواقع ده اوس دا د پاره د مثال او د حال د مؤمنانو چې ګوره ابراهيم عليه السلام یو سوال کړی الله تعالی ول جواب ورکړی دی او الله ول د زړه اطمینان ورکړی دی ځکه الله هو ولي الذين امنوا ده کنه دا غي سره تعلق درې دی الله تعالی مؤمنان په تیرو کې نه پریږدي لکه ابراهيم عليه السلام ته چې الله رب العالمين یو سوال یې وکړو دا سې علمي یقیني ولا ورک یو نور د مشاهده چې خستر نه ولا ورک او په دې واقع کې د مخ کې واقع نه ترقی ده
او دا پینځه مواقع او ذکر کیږي په دې آیت کې په دې صورت کې پینځه ماشو چې الله مړ دوباره راځون دي کړي پینځه واقعات پروش تاسو ته ویل سورہ بقره کې پینځه واقعات ذکر کیږي وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ پاغو کې چې ویل إبراهيم عليه السلام رب يا زما رب ارني ما توخايا كيف تحيي الموتى تصمرا تبصرنګ را ژوند دي کې امړو لرا یا لما توخايا د مړي کې څنګه را ژوند دي کې ګور مخکی واقع کې لفظ د ان ان هغه ان يحيي ذي الا عزير الاسلام وي دلته د كيف سره تب كيف تحيي الموتى او دا سوال په کیفیت سره دا صریح دی د ان ان دا سوال چې په اعلى درجه کې دی د مخ کې نه بل دلخ الته چې کوم دی د عزیر علی السلام په بدن کې الله رب العالمین نمونه وته خو دلته دلته خارجي مارغان دی پاګې کې الله رب العالمین د خپل قدرت نمونه ابراهیم علی السلام ته خی بل دلته الته اړو کې د انسان او د رنګا داغه داغه حمار داغه بعث اختلاط پکې نو غډوډواله ده او وخیا د اړو دلته اختلاط العظام نه بعد الله بعث کړی دي سلور مرغان را نیول ابراهيم عليه السلام او الله ته دا قیمه قیمه کوي ټکاوه نه بالکل په یو بل کې غډوډ کړو او په غرونو مختلف غرونو باندې کې خو د بیل الله را جوړی کړ دا ناشنا کار شوی عجيبه دا دلیل چې په دې کې په یو قبر کې پینځه مړي مخک شي او سلور مړي مخک شي او لس مړي مخک شي یو بل سره دا اړو کې او دا سره مکس شي ام به الله د قشان راځي کې بیل بیل الله به قادر لکه ردی مرغان دا غوخه چې قیمه د ابراهيم عليه السلام یو ځای کړه او بیل بیل مرغان تی بیرته الله جوړ کړه وایي قال ابراهيم او پاو کې چې ویل ابراهيم عليه السلام اے زما رب ارینی ما توخایا ارینی دې ته لکه علم المشاهده چې دې خپل سترګو وینم كيف تحيي الموتى تسرم راجون دي کے مڑو لرا قال الله تو فرمائل دي تدفد وهم و دفد وهم زکہ کی تے سڑے بو چھونی ابراہیم علیہ السلام بعث بعد الموت نہ مانو وینا نا دا اگد خپل زڑ دی اطمینان دا پار دا خبر اکو والا نور خو ایمان الله تو فرمائل اولم تؤمن ولت استيقن نشتے استاب دی خبر ایمان نشت قال اول بلا ولنا ولی نظم اخو یقین دے اللہ تبا مڑی را جو اندی کے خود علم الیقین نبا عین الیقین مشاہدت طلب کئی ولیکن لیکن یا اللہ زچ دا مطالبہ کوم جماعت وخایا لیتمئن قلبی دپارا دی چھ مطمئن چھ زمادا زڑو اسی دا خبال زود اتمینان دپا اتمینان ستو لے کی تمعنینم وطوی او اتمینانم وطوی لے کی سعید بن جبیر رحم الله فرمایي دا په معنا د زیادت الیقین دی یا لازم یقین به نورم بیش ځکه د انبیاء او ایمان او دغه کې وخت وخت سره نور نور تر تیرا ذکر زیادت په بر رواني زمون په شان حقیقت نه راځي کله حقیقت یو کله بر همیشه په ترقی کې وي قتاده رحمت الله علیه فرمایي وې دا په معنا د زیادت الیمان دی او امام بخاری تی دا استدلال کړی ور کتاب الایمان کې دایته امر اوره د ایمان په زیادت کې ولکن لیتمئن قلبی لیکن یا الله دې لپاره چې زما زړه مطمئن شي منه ایمان به نور هم زیات شي ایمان خو زیاتی کې وخت وخت ایمان کې زیادت او کمی راځي نو زموږ ایمان کله کم کله زیات او د انبیاء ایمان کمی بینه په بر روان نو قال الله تعالی فرمایل دک اجابت دې د سوال د ابراهیم علیه السلام عملی محسوسی طریقې سره فخذ زبس پسراونی سن ابراهيم عليه السلام ته الله ویراونی اربعه من الطير سلور د مرغانونا سلور مرغان راونی سن سلور مرغان راونی ول فصروهن نذا ټوکړي ټوکړي کا یوزے کا یلے کا دزان سره قیمه قیمه کوي ټکو ځان سره یوزے کا ثم جعل بیاکیدا على كل جبل پار یو غربانی منهم نا د دوینا جزء ان یو یو ټوکړه دا قیمه به راواله په غرونو باندې کېده ثم جعل على كل جبل ما نه بحسب الافكان مجاهد رحم الله فرمایي او ضحاك رحم الله څومره غرونه چې دلته دي تا ممکني بحسب الامكان به کېده که دوه غرونه باندې کېده که په درې غرونه کې په لسو دویم قول به دي کېدار قطاده رحم الله
چې نه په اطرافو کې سلور غرونه او په غیبه نه ته ویل په دغه سلور غرونه کې دا وشاله هغه وته یاد یو ټوکر سلور یې چې کدا غوخه پای کېدا ثم دعوهن بیا دوی ته आवाज وکا بیا ته आवाज وکا یاتینک دا برازی تا تا سعیا پمنډ باندې ابراهیم علیه السلام چې دا کارو ټول مرغان الله را ژوندې کړو د خپل الله رب العالمین ته خپل قدرت نمونه خو دا پښتو متل دی غرزی په خټه باندې ور لګي نو یو ګمرا مولا هغه دا خبره ثابته وله چې اولیاء او بزرګان ته आवाज کول د مدد لپاره راغفتل دا جایز دی نو دا یې په دلیل کې پیښ دا آیت کیسه خبر روانه ده دا دې ته ثابته هله کوئی وام دې کم زیاده ډب دې کم زیاده پښتنو متل هغه وی ګورا مرغان ته आवाज جایز دی او اولیاء د مرغان هم ډیر بیکار شو چوسو اولیاء او بزرګان ته आवाज نه کوي هله کدل ته مرغان نه ابراهيم عليه السلام مدد وخت ته خو ته مدد غواړي غیر الله بل دا ده خو الله مشاهده خید دی چې بعث بعد الموت دا حق دی او ته تر سره پر आवाज کوي بل دا د ابراهيم عليه السلام خو مرغان راغ ستا پور ته کوم بابا راغ چې ته आवाज دل خوراغ خواله تعالی خواله راغ کله دي ته لیکي بکواسات ګډ وډ خبري وکي او دې قران نه شرکونه ثابت ګوري نش دا قصه ده صدق پاره ده دا مضمون ده سره روان ده په مضمون کې کومه خبر روانه ده دوی به په مینځ کې خپل ګنده عقیده رنباسي وغبت ثابته قران سره لوبې نه دي وکړ ده الله دې کتاب سره واعلم اكو يش ان الله يقين ان الله عزيز حكيم غالب ذات دي حكمتون والا دي الله زورور حكمتون والا ذات دي.